د واک ښودل او کله بیت المال څخه ناسمه ګټه د اسلامي امارت د واکمنۍ د بلخ والي د شمال پر فضا چورلکیزي مانورې کوي. له دغه کار څخه د یوسف وفا موخه څه ده؟ دی ولې د خپل مشر له امر څخه سرغړونه کوي؟ آیا په شمال کې کوم امنیتي خطر پیښ شوی؟ یو خوا د نوموړي والي چورلکیزي مانورې او بل خوا د دغه واکمنۍ د دښمن مارشال عبدالرشید دوستم تازه بریدګرې څرګندونې او اخطارونه. آیا په هیواد کې کوم بدلون را روان دی؟ دغه ټولو پوښتنو ته په دې ویډیو کې ځوابونه ویل شوي. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. د اسلامي امارت د واکمنۍ د بلخ د والي وایاند وایي چې د نوموړي ولایت والي د امنیت د خوندیتوب په موخه د بلخ پر هوا د ښار پر زړه د چورلکې ګزمې وکړې. یو شمېر کسانو د دغه واکمنۍ د بلخ پر والي نیوکه کړې چې د خپل واک ښودلو په پار د خپل مشر له امر څخه هم سرغړونه کوي. په بلخ کې د والي وایاند حاجي زید د جمعې پر ورځ د غبرګولي پر 14مه پر ایکس د دغه ولایت د والي د انځورونو په خپرولو سره لیکلي د شمال په زړه کې د اختر تیاری. ښاغلي زید ډیره کړي زړه د مشري د خپلو مومنو پرګنو د امنیت د لا خوندي کېدو او ښه ټیکاو په موخه د ښار پر زړه د چورلکې پر مټ مانورې پر نوموړي واکمنۍ په ځانګړي ډول ملا هیبت الله اخوندزاده ته پر نږدې کس یوسف وفا نیوکې کیږي چې د خپل واک ښودلو لپاره له مسؤلیت او بیت المال څخه ناسمه ګټه اخلي. ټولیز وګړي په دې باور دي چې ټولنه د اقتصادي ستونزو، لوږې، بیکاري او لومړنیو خدماتونو له نشټوالي څخه کړيږي. خو د یادې واکمنۍ چارواکي د بیت المال چورلکې د خپل واک ښودلو او سیاسي مانورو لپاره کاروي.